سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وربي زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوجين وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. مسلمانانو محسنینو استادانو الله تعالی د متاسو ټول تخفل رضا نصیب کی. د دې آیات شان نزول دا چې کله به یو سړی دا اراده او قصد وکړ چې زه یو بل واده وکړم بیا به دا مخکینۍ ښځه باندې تهمت ولګوم د فاحشې او د زنا. دې لپاره به یې دا تهمت د زنا ورباندې لګاوه چې دا معیوبه سي چې زه بل واده وکم، او دویم نمبر دا چې دا به زه هلته خلاصوما چې ما سره ما ته مال او دولت راکړي. کوم مهر به چې ورکړی دی یا دې سره کوم مال پیسې دي هغه راکړي چې زه دا نوی واده ورباندې وکم، بیا به یې تهمت په خپلې زنانه په خپلې بیبي باندې دا تهمت به یې لګاوه. الله تبارک وتعالی دا آیتونه نازل کړ چې داسې کار مه کوئ. چې تاسو کله اراده دې بل واده وکړي او مخکینۍ ښځه چې زوجه قدیمه ورته ویل کېږي، مخکینۍ ښځه تاسو په هغه باندې تهمت لګوئ د زنا یا د فحشۍ، نو داسې کار مه کوئ. الله تبارک وتعالی دا ان اردتم استبدال زوج، که تاسو کله اراده لرئ د بدلېدو د یوې ښځې نوې، مکان زوج قدیمه په ځای د زړې بیبي باندې په ځای د زړې ښځې باندې، و آتیتم احداهن قنطارا، او تاسو را تک کړی یو د دغو ښځو ته قنطارا ډیر مال مو ورکړی وي، فلا تأخذوا منه شیئا، تاسو د دغه مال نه چی مه تېر نه اخلئ، چې دې دپاره تاسو تهمت پرې لګوئ چې هغه مخکینۍ مالونه مو ورکړي هغه بیرته واپس کوئ، بیا په دې باندې بل واده کوئ. الله داسې دي یو پیغور په شکل موږ ته خبره کوي، لکه پښتانه خپل منځ کې وي نه شرمېږي نه، چې تاسو څومره ښه تعلق ساتلی د مخکې په یو فضا په یوه کوټه او په خدمت کې تعلق ساتلی ده، خپل ښځو او خاوند یې ډېر عمر هم تېر کړی ده، تاسو شرمېږي نه چې دا مالونه به حالان کې دغه ښځې خو الله وایي چې تاسو ځان ته روا کړي د الله په نام باندې. ریښتیا خو موږ چې حق د نکاح ورسره کړی ده خو د الله په نام حق د نکاح ورسره کړی، یعنی داسې لکه پښتانه چې خپل منځ کې وي شرمېږي نه، څومره ښه وخت هم سره تېر کړی خپل منځ کې، او بیا تاسو لګېږي یو بل سره تهمت لګوي او هغه مالونه چې تاسو دوی ته ورکړي او بیرته واپس کوي، دا خو ډېر د شرم خبره ده، د غیرت نه خلاف خبره ده. دغه یې مقصد ده د رب العالمین. الله وایي اتأخذونه، تاسو اخلئ دغه مال بهتانا په ظلم سره و اسما مبینا په ګناه ظاهره سره، وکيف تأخذونه ولي اخلئ ده، وقد امضى بعضكم الى بعض، او وصل کړی دي وصل کړی د بعض ستاسو بعض نورو ته، یعنی خاوند ښځې خپل منځ کې خلوت کړی ده وصل کړی ده. واخذنا منكم ميثاقا غليظا، خذوا منكم د تاسو نه ميثاقا غليظا وعده مضبوطه، او وعده مضبوطه څنګه؟ وعاشروهن بمعروف او تصريح باحسان. ګوره الله تعالی د حق د ښځو کې موږ سره دوه وعدې اخیستي درانه، یو به ښه زندگی ورسره تېروي وعاشروهن بالمعروف، یوه یې دا وعده راڅخه اخیستي ګوره ښځو سره به ښه وخت تېروي، او تصریح به احسان، تاسو چې خلاصوي نو ډېره په ښه طریقه به خلاصوي، د خلاصولو خو موږ ته شریعت ډېرې ښې بیان کړی ده، نو دا وعدې هم درنه اخیستل شوي دي، وخت مو سره تېر کړی ده. یعنی پښتون وایي شرمېږي نه تاسو داسې کار بیا څنګه کوئ چې څومره ښه زندگی هم تېره کړې ده، یوه زنانه طلاقوي متهم کوي پیسې تر نه اخلئ بل واده کوي، دا خو ډېر د کمزوري خبره ده. د الله تبارک وتعالی د آیتونو مقصد دا دی. دا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج، بیرته آیات ته ځم. الله وایي تاسو اراده لرئ د یوې ښځې په ځای د بلې ښځې باندې، وآتیتم احداهن قنطارا، تاسو ورکړي دي ښځو ته قنطارا مالا کثيرا. محاسبینو استادانو دا قنطار ټکی په لغت عربي کې مالا کثيرا په ډیر مال باندې اطلاق کیږي.
دلتا بسدا دو مسلی وچیرم قران ندس معلومی کی کنا چه خزتا مہرونا دیر ور کولیسی زکا اللہ دس ویلو اتیتم احداهن قنتارا تصرا تکڑ یو دی خزو تا قنتارا دی مال کثیر معلومی کی دا خبرہ چه مال کثیر پ مہر کی ور کول دیر حقار دا زکا قران قنتار تکے کودلے دا زما پا خبر کو انشاءاللہ ٹول پوئی گئی نو زما رو نو مسئلہ دسی دا اقل مقدار دی مہر سی دی دینا کتر مقدار دی احنا پا مسئلہ کی ند جائز ورک رکزتا شرعی لس روپوئی مہر ورکول دا جائز ندی یعنی لس روپوئی نا پورتا ورکول جائز دی خو لسو نا کتا ورکولا اغل بیا تاسو سره په تلار سي شرعي نو په څومره پیسې جوړي کی افغاني بیا غسړی اندازه معلومه ولې سي خو زه په مجموعه کې دا خبر وکم اقل مقدار دی مہر دی جواز لس روپۍ ده لس روپۍ نه کم مہر دی احناف مذهب باندې جایز نه ده عقلی دلیل به وایم دلیل نقلی به نه وایم رسول الله مبارک واسي ویلي لا مہر لاقل من 10 دراهم کم له لس روپۍ نه مہر نشته دا شرعي دلیل عقلی دلیل دا ده چې ګوره موږ ته قرآن ویلي دي چې تاسو د لس روپۍ احادیث رسول الله وي لس روپۍ په مقدار باندې موږ لاس کاټ کوو که نه چې لس روپۍ څوک نه داخله مقیس علیه دا نکاح مقیس علت جامعه مشترکه قطعه د بدن لازم قطعه د بدن ده او انسان ته په ښځه کې ګزاه دام روا کېږي دام یوه قطعه د بدن د ښځې ده نو دیغو حکم خو لس روپۍ ده چې هغه پیمال سي لس روپۍ کې د عضو پیمالېږي نو نکاح کې چې تاسو د ښځې ګزار پیمالوي نو دا به هم په لس روپۍ په مقدار وي دی عقلي قیاس او دلیل خو په هر حال اقل مرتبه د مقدار لس روپۍ نه کم مهر نه ده جایز د احناف مسئله شوافي وایي چې دا مفوض ده رایه د زوجینو ده د ښځو د خاوند مند کې چې څومره رضایت راغی نو بس دې دوی چې خوند ورکړي که لس روپۍ وي که 8 روپۍ وي که سره پیسې نه وي که یو بل شی مقرر که دا د ښځو د خاوند د رضایت مسله ده انشاءالله پوهېږي چې څومره مهر مقرر کړ خو موږ احناف وایو چې نه دا د ښځو د خاوند د رضایت مسله نه ده موږ ته تقدیر او مقدار شرعي ټاکلی لس روپۍ نه کم نشته دوی داسې وایي چې دا نکاح هم یو عقد د عقود نه او بیع هم دا خرڅول اخیستل هم دام یو عقد د عقودنا بازار کې چې سړی عقد د عقودنا کوي د بای او د مشتری مز کې چې څومره مقدار معلوم سو موږ مر باندې سړی شی اخلي خرڅي نو خزه خاوند چې په کوم شی باندې سر راضی کړي سو بس مغه مقدار ده دوی د نکاح کې اس کې په عقد د بای باندې ښه په موږ مسلک د حناف او دادا چې مہر د لس روپۍ نه کم نشته ده زه دا خبره خلاص شو اخوا کې زیادت څومره جایز ده کنه ده جایز او څومره د وسی زیادت په مار کې جایز ده خو ښه کار نه ده تاسو ان شاء الله پوه شئ مہر کې چې څومره تل ور زیات للی سي جایز پورته خو ښه کار نه ده دلیل سید العرب العجم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې څومره لورګانې واده کړي څومره بیبیانې نکاح کړي دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مہر کې د 500 روپۍ نه زیات نه دره دولس او قیر ازي کنه په بازي لوي کې نشته کې راغلي نشه دا خپل مقدار دا 10 روپۍ ته ویږي او کې 20 روپۍ ته ویږي نو چې په 17 په 12 او کې باندې نکاح کړي نو ټول 500 روپۍ راځي رسول الله چې څومره نکاحګانی کړي دي لورګانی ورکړي خپل نکاحګانی کړي له 500 نه مہر جګ نه ورکړي دا مسله خو واضحه ده تاسو کوم مطالعه انشاره کړی به مې یو معلومات درته کی چې ام حبیبې ته د معاویه خور ده د ابو سفیان لور ده دې ته 4000 روپۍ مهر معلوم شوی ده نو ته بیا ولې زه کار ده ونه وایي 4000 روپۍ ورکړی شوی ده که چا دا مطالعه کړي ذهن کې دراز راغلی هغه حضرت رسول الله نه ده ورکړی 4000 هغه نجاشي بادشاه ورکړی 4000 مہر چې ورکړل شوی د رسول الله نه ورکړی هغه خو نجاشی به څا ورکړی دا زما په خبره کوم شوی کنه هغه مسله خلاص شوه رسول الله د 500 روپۍ نه مہر نه خپل لورګان او تاخیستې دا ور نه خپل بیبیانو ته ورکړی دا نو د دې نه معلومیږي چې مہر کې قلت دا خبره دا ډیروالې کنه دا
یو دا مسله لاله واوري تاسو ته یو بل روایت ده سرازي امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ چې کله خپل خلیفہ سو نو یو روایت یو قانون تصویب کو الا لا تغالو فی المهور غالب الفاظ دغه سری و ګوري مهرونو کې بغولو نه کوي او چتواله باندې کوي ها زما په خبره ټول پوه شولې دا قانون چا تصویب کو حضرت امیر المؤمنین عمر بن الخطاب و مهرونه ډیر ماخلي یوخذا حضرت امیر المؤمنین عمر بن الخطاب ترغلن دا آیات کې استدلال ورسره کوي امیر المؤمنین دا غسی خزی خپل کیه و تا د سیو قانون تصویب کړی دا چې مهرونو کې بغورو نه کوي او چتواله باندې کوي ډیرواله باندې کوي او قران دلته څنګه ویل دي و ان اردتم استبدال زوج مکان زوج و اتيتم احداهن قنطار تکه خودلې دا قنطار خو مالک سیم ته ویل کیږي تو چې مالک سیر مور کوي خزو ته په مار کې زما په خبر پيږي او قران د طويلي قنطار تکي استعمال کړي معلوميږي دا خزو ته مہر ورکول ډیر مہر ورکول دا جائز کار دی ولی دې د څه قانون تصویب کړل ټول په پوسو انشاء الله عمر توي و عمر سره یې خزو محاجات وکړه په محاجات کې خزو په غالب وسله څوک زما په لې ټپو وسو عمر سره یو خزي احتجاج وکاو او عمر باندې خزه غالب سره قران آیات زما په خبره کوي نو عمر د دینه بعد جواز ورک چې ورود کیږي ځاتواله د کیږي دا هم په خپل ځان باندې اعتراض وکړ تاسو په پوسوي کنه مارته ویل چې ډیر ما ورکول خ کار نه ده جایز ده خو کار نه ده عمر وایي چې خزه په محاجات کې غالب سره نه نه مہر کې ډیر مہر ورکول جائز کار دی واوري مسله د څه ده عمر په اول وخت کې چې قانون تصویب کو د کراهت تحریمی قواعد ولګو قید لګول چې مکروه تحریمی د ډیر مہر اخیستل چې کله خزه سره محاجات وکړه کنه د کراهت تحریمی نه رانه کړ سو کراهت تنزیهی ته ما په خپل لهجه کې ویل دي چ مکروه دا مکروه تنزیه ده لیک کار نه ده اولا کار نه ده جائز ده خو لیکن اولا کار نه ده عمر د شنو دی ویل چې دا کار ده وسه مسره ده چې مہر ورکول ډیر جائز ده لیکن اولا نه ده د کراهت تحریم نه رانه قل سو کراهت تنزیه تا ان شاء الله یعنی خلاف اولا کار ده چې ډیر غرود مہر ورکول کیږي تاسو زما خبر کوی نه ان شاء الله طول الحمد لله که خلق تسلو علماء او دا مسله ماته چړنه مې وکړه امام تاسو په عرف عادت کې مہرونه ډیر نه ورکې څو د چرګې په قیمت باندې نه اندازه کیده مہر څور کول کیږي کنه تاسو په دې یو عالم څور سي وای ما یو چې کني کا تړل ماته راغې ما دې څومره مہر ورته ورکو وای سل روپۍ بس نه ده خو ما ته به بیل الفاظ وکړه ولا هغه سره د مدرسې د جې کو خام تاسو به څه وایئ چې دلته خدای مشکلات چې وګوري دغه د مونږ په وطنونو کې خو څوک په څلوېښت لکه کوي څوک په دېرش لکه کوي یو غریب چې کله نکاح وکړي کنه مولا هغه غریب په عربو کې دېرش کاله تېر کال ځواني مرته زړی کې خا بیا ښځې ته را سامان راوړي نه وروره دا خو مهر نه ده کنه دا خو ما تاسو سره جګړې دا خو پلار یو ښه غټ ظالم ده په کور کې او ورته ناسته د خپلې ښځې خور لور نه خره جوړه کړې ده په بازار کې خرڅي نو دا خو د شریعت نقصان نه ده کنه نه دا مہر تاسو ما یو عقلي دلیل ویلو مخکې کچیر ته دا مہر وي دا مونږ ته مقرري پاک دي کا څنګه به ما په خبرو ټول پوسی ک دا مہر وي هغه به چی شي مقرري امولا اصل 200 روپۍ سي مقرري ک هغه مہر دا چی شي سوچ دی واخلي سره د خپل معلومیږي دا خبره چې دا خرڅ کړل او استیام ویا کله وطن کې خدا مسله څه کنه چې کله پلار نور قیمته خرڅ کې پیمانی وي په سپیاول کې د سی یغ نیغ نه ناس ها ناس کنه چې مان نور دبر قیمته خرڅ کړه ما یو چاته ویلی ان شاء الله په جهنم کې هم دغه سی بر لا ناس دی خو چې چا نور خور او ته خرڅ کړي لکه دا دنیا کې چې د سی شور شه برابرې جهنم کې هم ان شاء الله دا بر وی خو تاسو به گواه وسیږئ دا به جهنمی وي سیاسی خرڅي او پوتات کې او به فخر افتخار هم کوي او په عرف عادت کې ولې احجاز استعماليږي موږ تاسو په تنو وطن کې و پلاني تلور ورته و په څوې ورکړه وای کني
موټر چې واخلي په کور وطن کې وای موټر یې اخیستی وای هو وای پسو یې اخیستی ده د دې موټر به زه ښه تشبیه ورکړم د بل حیوان نه ورکوم خو همدغسې ده که نه خرڅه یې کړه وای اخیستله نو دا خرڅېدل دي دا بېله خبره ده زه په مهر شرعي کې لګیا یم مهر شرعي کې زما مسلې ته ضرورت نشته نو ډېر کم شی ورکوم سره یې ورکوي هم نه حق یې هم نه ګڼي چې دا یو حق د ښځې ده او دا حق د ښځې ده چې مهر مقرر شوی په حق د نکاح کې ورې نه که د قیامت په ورځ دا خاوند دا خاوند به ما لا راونه نیسي هغه وکیل څه ده موږ تاسو پښتو کې د نکاح دپاره وکیل اکثر مقرر وو او وکیل یې زموږ وه وکیل به یې د خاوند نه غواړي او ښځه به یې د وکیل نه غواړي د قیامت په ورځ به دا وکیل الله جهنم ته نقل کوي چې ولې د خپل حق ښځې ته نه ده ورکړی دا چې چا دپاره وکالت تا کړی ده ښه انشاءالله موږ تاسو عرف عادت کې هغه وکیل زموږ ده وکیل نیول کېږي همداسې ده که نه ښه بهر دا د مهر مسله شوله ښه نو الله وایي چې یورې ښځې په نکاح کوي نو مهرونه بېرته مه ترنه اخلئ او تاسو مو متهم کوئ دا ښځې ښه زه دلته کې الله دا کردار باندې بحث ته ده خو نور ضرورت نشته ده فلا تاخذوا من شيء اتاخذونه بهتانا واثما مبینا الله وایي تاسو په ظلم او په زیاتي سره او په ګناه ظاهره سره دا مالونه ترنه اخلئ بیا اخلئ وكيف تاخذون وقد افزى بعضكم الى بعض دلته علاوه به شرمی گینا تاسو دا مالونه کزونه ولی په تهمت اخلي کزه متهم کوي یو مال به ته اخلي او تاسو یو بل ته وصال کړی دا خلوت مو کړی ښه زندگی مو تیر کړی دا د قران نه لیټا دلته دا افزا ته کې راغلی دا ښا دینه یو ښه مسله بل دا معلومیږي واوري مؤکدات مهر دا مسله به خیر د دې نه چړم مؤکدات مهر مون درې لرو واورې چې یو سړی ښځه ونی مسل ته مثلا زر روپۍ په مهر پورته مقرر کړې که دا ښځه یعنی مخکې د جماع نه دا سړی مړ شي نو پوره زر روپۍ به ورکوي زما په خبره پوه شو انشاءالله په مرګ سره هم مهر مؤکد کېږي دلیل یې نه وایي یو چې سړی مړ شي ښځه پاتې شوه او نکاح شوې ده بس مهر یې راغی ورباندې مهر به یې وکړي اګر که جماع نه ده شوې چې مرګ راغی یو دویم خلوت صحیحه خلوت صحیحه او خلوت فاسده دا خو د فقه خبره ده علما ورته پوښتنه وکوي چې خلوت صحیحه راغلي ښځه او خاوند په داسې ځای کې سره یو ځای شي چې دوی جماع کوی شي خو یې نه کړله بس که بیا طلاقه کړله هم پوره مهر به ورته وکړي چې خلوت صحیح وځي دویم مؤکد د مهر خلوت صحیحه ده او دریم نمبر کې جماع ده چې ښځې سره جماع وکړي نو پوره مهر به ورکوي اوس ښځه یې کړې ده نکاح شوې ده جماع یې نه ده کړې خلوت صحیحه نه ده شوې مرګ هم نه ده راغلی طلاق ورکوي نیم مهر به بیا ورکوي زرو کې به 1500 ورکوي د موږ په مسلک باندې مهر چې مؤکد کېږي په خلوت صحیحه باندې هم مؤکد کېږي یعنی که ښځه او خاوند څه موانع شرعي طبعي عرفي ونه لري ښځه او خاوند سره یو ځای شو جماع یې نه کړي او هغه نه بعد جداوالی راغی پوره مهر به ورکوي او دغه دلیل ده قد افزا بعضکم الى بعض افزا ټکی د فضا نه ده فضا میدان ته ویل کیږي میدان کې حائل نه وي یدي دا معنی چې ښځه او خاوند په یو ځای کې جمع سو موانع د جماع نه وو نه شرعي موانع لکه حیض نه طبعي موانع چې بیماري او نه عرفي موانع چې طریق عام خلق تیرېدل را تیرېدل دا موانع ونه لرېدل که ښځه او خاوند سره جمع سو وروسته د دې نه جدا هم سو پوره مهر به ورکول کیږي او د شوافی مسلک داسې وایي د قد افزا بعضکم الى بعض وایي د افزا کنایه کوي د جماع نه یعنی امام شافعي رحمه الله وایي که جماع یې وکړله مهر به پوره ورکوي که جماع یې نه کړله که خلوت صحیحه یې کړی وي او که نه یې کړی بیا به هم نیم مهر ورکول کیږي په خلوت صحیحه سره شوافی دا د مؤکداتو د مهر نه نه ګڼي او موږ دا د مؤکداتو د مهر نه ګڼو په درې شیو باندې مهر کامل کیږي مرګ سره چې خاوند مړ شو او یا طلاق کا بعد الجماع ورس الجماع نه طلاق خلوت صحیحه او بس مهر به پوره ورکول کیږي خو که طلاق کړل قبل مخکې خلوت صحیحه نه مخکې الجماع نه بیا به نیم مهر ورکول کیږي ځکه افزا ټکه مون ترجمه کې نه کوو نه الجماع نه مون افزا د فضا نه غنو فضا د میدان ته وایي میدان کې موانع نه وي یی دا معنا چې کزو خاوند په دسه ځای کې سره یو جلسو چې نه موانع شرعي ولري نه موانع طبعي ولري نه موانع عرفي ولري
باس که جمعه ونه کرده هم مهر واجب و اخذنا منکم میثاقا غلیظا علاوه تاسو دا خزن اخیسته ده وعده مضبوطه هغه دا ده چې عاشروهن بالمعروف یک خوشی کوی هم ښه طریقه او که ځان سره ساتئ هم ښه اخلاق به کوی الله تعالی دې موږ تاسو نه راضي شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين یو څوک نه محسن شي سوی ده او دعا ورته کوي هغه ته به دعا وکړو موږ خپلو ځانو ته هم دعا وکړو امین اللهم اغفره وارحمه ولا تعذبه وارحم علينا اللهم اغفره وارحمه ولا تعذبه وارحم علينا اللهم اغفره وارحمهم ولا تعذبه وارحم علينا اللهم اغفرهن وارحمهن ولا تعذبهن وارحم علينا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات منهم الاحياء والاموات یا الله شهدا و شهادت مقبوله مرضی نصیب کی اخر قبول کو فازا بی الله فرحت کی فرحت درجات علی و نصیب کی بیماران و زخمیان ته شفا کامل عاجل مستمر الیس کی چوب بیماران لري خدای پاک د امراض و ظاهره و باطنه و نمو سره ته شفا کامل عاجل و نصیب کی فج مجلس کی د چا مقاصد شریعه الله د خپل خزانه غیر نه پلو الله د چا مشکلات و حاضر کی سفر کی مشکل د دنیا و د اخرت نو سره حرف سمو ګرځي باقر مکن کو ندین خدمت واخلی الله دغه محاسن څو شهیدان سوی الله مغفور و مرحوم و درسه و رسول ته خدای صبر جمیل نعمه بدل نسکه باقی غمونو دندونو مسر ماما نسکه و عموم کې ټول اهل قبر کو فازا بی فرحت کې کو فرحت الله درجات علی په جنت الفردوس کې نسکه و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه